په افغانستان کې د طالبانو د نگران حکومت اله شلو راځي پر سوي دي چې د خپل پخوانی حکومت غوندي د خلکو د راځړولو سزا یو پیل کړي طالبانو پرون په هرات ولایت کې د څلورو کسانو مړی د انسان تشطونه په تور د شار پريولوي چاو کراځړول دي پاهيرات کې د طالبانو دوالي یا گورنر مرستال مولای شه رحمت امام راوي دغه څلور کسانی د دوو کسانو پلا راوځوي د ترشتونې په وخت نیولې او د طالبانو لو پولیسو سره په نشته کې وجلسوي دي وای د دوی په جګړه کې یو طالب هم ټپي اینا... شوی دی او امرز کې نن تختون کې د ډازو په تبادله کې وجلسوي دي د دې لپاره چې نور تختون کې عبرت واخلي او سوق اونې تختوي یا سوق اونې واخلي من دوی د دو خار په چوکونو راوځړول او دا مو هر چاته صفه ویل کسو غلا کوي سوک تخطوي یا زمنګ د خلکو خلاف څه عمل کوي سزا کیږي به تلو نیو استاد د تشټولسوی او بیا غورلسوی کسان او کسانو خپلوان ویلی دغه پلا رازوی په هرات شهر کې د دوی د تېلو د دکان له مخې تشټولسوی وو د هرات دوالی طالب مرستيال شه رحمت امام راوي څنګه چې دوی ته دا خبر ورسېد د شهر سړکونه بند کړل او پشاو خوایو غنټه کې تشټون کې له طالبانو سره مخامخ سول او 500 سو منټه جګړه کې وو جلصل من قبلنم زیات اختیاریا داده مونږ سو واري خبرداري ورکړي چې دا د کابل اداره یعنی تیر حکومت نه دی دا اسلامی امارت تے حصوق بائی زمانگ ملت ازار نکڑی او نسوک وتختوی احتتاف شو دغه کسانو مړی په داس وخت کې په هرات شهر کې دړولسوي چې تیر ورځ د طالبانو د حکومت د زندانونو وزیر مولا نور الدین ترابی وویل چې د طالبانو د پخوانی حکومت غوندي سزاګان به بیا عمل کیږي مولا نور الدین ترابی د سېتمبر پر درويستم لا اسوسییټډ پرېس سره په مرګه کوي لی د اسلام قوانين به پر ځای کوي او د خلکو د راډړولو رد او د لاسونو د پرې کولو سزاګان به ورکول کیږي د بشري حقوقو ادارو د طالبانو د صحرای عدالتونو یا محکمو کلک مخالفت کړی او دایره دا بشری حقوقو لقوانینو سرغړونه بللې د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت هم د طالبانو د پښوانو سزاو د بیرته شروع کولو اعلان وکړ په کله کې غندلې دی د دا وزارت ویاند نت پرایس وایي موږ د افغانانو د بدن د غړو د پریکولو او راډړولو ريپورتونه په کلکه غندو طالبان چې د څړاول سزا او پاړه خبري کوي دا د بشري حقوقو شکار سرغړونه ده موږ لنړیواله ټولنه سره کلک ولاړ یو چې د دا ډول سزاګانو لزیموارو کسانو سره حساب وکړي د نړی اکثر هوادونه په رسمیت د طالبانو د پیژندلو یا تسلیمولو او د ټول شمول حکومت له جوړولو سره سره ل طالبانو غواړي چې ثابته کړي هغوی د شوز په ګډون ټول بشري حقوقو ته درناوی لري د یادونه وړ ده چې طالبانو په تیر شاو خایوونی میاست کې د کابل په ګډون په دینونو او شارونو کې هم د غلا په تور د نیولسویو کسانو مخونه تورکړي او په بازارونو کې ګرځول دي بارکوال میا خیل وای سافا امریکا ډیوا واشنگټن